چې دای جنرالاله چې دا ممبر هم د پی ٹی آئی په ټیکټ کامیاب شوی دی او موږ چې خبره کوو د د دې صوبې د امنیامه په حواله خبره کوو چې څنګه دای جنډه شروع شو ټوټل وزیران صاحبان او ممبران پاسېدو پنځه کسان د حکومت پاتې شپږو ما تپوس وکړو چې د پولیس ته څوک راغلی نو د یعنی د ٹریفک ایس پی چې دی هغه نن دلته د دې ڈیبیٹ دوران کے ناستے دا پختونخوا پورے خندا دا دادا پختونخوا شہیدان پورے خندا دا دادا پختونخوا سلور کروڑو عوام پورے خندا دا جناب سپیکر سے دا دا پاکستان آئین چھے دا دا ریاست ذمہ داری دا چھے دا ہر وگڑی یا دا ہر سیٹیزن مالتا سرتا تاپوز ورکول دا دا ریاست ذمہ داری دا دا آئین پاکستان رو سرا جناب سپیکر صاحب جڑے رہا پا افسوس دا خبر رکھو مچے دا زمانگ ایم پی ایس ایب چھے سلور شہیدان و جنازے پور تشوی نیک دے چھے کل اجلاس ہو من دیر دل تجا پوزیشن ممبران و کوشش ہو کچے په دې موضوع باندې خبر او کوزه کې ټول پختونخوا د طالبانو په نرغه کې دا هر ضلع جناب سپیکر صاحب تا په خبر دا پمپلیټ تقسیمې دل دا روزانه د پولیس په وین باندې عملې کېدل او څنګه یې نعت الله خان خبر او کړه په دې صوبه کې داسې شتمن فرد شته هم نه شاغت بتی ٹیلیفون راضی بشمولی زمان ہر چا تر بتی ٹیلیفون راضی او دا سلسلہ روان دا منگ چی بیا بیا حکومت تا گوتی نیسو منگ چی بیا بیا پا حکومت نغوختن کاؤں منگ پی نیوک کاؤں نو دل تا اگر پولیٹیکل ویل چی دے اگر پا نظر نراجی آیا ما ته دا صوبائی حکومت ویلی شي چې دا د پی ٹی آئی په ایم پی اے باندې کوم معاملہ وشوا دا هغې نه پس خو ما د صوبائی حکومت بیان نه دی کتلی چې صوبائی حکومت عوامو ته ویل څه غواړي چې دا څوک دا څوک دی دی له دا ټوپک چا ورکړی دا په کولاو توګه چې را روان دي دوه ورځې مخکې په مټه کې دو وزیر اعلیٰ سے پال کا کے یو سڑے اچتی گی او ای 300 کروڑ روپے را را دا شاباش اور کوما دا سوات آگا دا مشران و جرگی تا چی اگئی و تا سوال جابو کو چی دا یو دی بوتا کم مڑے مڑے کا دا دی توحپا شوا خنور دا تدافا کا خورا پریدونا خپل توپک برا خلور دی خپل خور پالنا و ساتنا چی دا دا خپل ټوپک کو جناب سپیکر صاحب جب بیا دا خبر دوہراوم کی دا د پی ٹی آئی حکومت ملاو دے دی ولا پتی ور کئی دی ولا لار ور کڑا زما بولیر تا پیندل لس راجی مخ کرا لو پا کولاو تا گرا روان دی پر اوڈنو من دا پولیس نے تا پوز گو پولیس غریبانان وای چې موږ ته اجازت نشته نو زه د صوبائی حکومت نه تپوس کوم چې پولیس ته اجازت نشته نه دا شامل مان دي عام وګړي د کلاشنکوف له لیسنس نه ورکای پرمټ والا نه ورکای هغه د پښتو هغه متل دی چې ګټي تړلې دي او سپي وتر اپې خودي دي خلک ته ډي وی فنایز د خلکو د کورونو اصلاحي غونډه ہے او خلق دیو تر اللہ شو خون تڑلے او دا خلق پا پختنو لگیا دے دا چانا 50 لاکھ آلی دا چانا 1 کروڑ لی او چی سوک نور کئی نو دا عمل و اثر کئی چی کم عمل روان دے جنابی سپیکر سے منگ بیا بیا دا خبر کو چی دا خبر دا حکومت او دا پوزیشن نا دا خبر دا طول پختنو دا بیا با خلق وی نا خبر دا پاکستان دا یا لکا ما خوشی آلکور کی سکون دلی دو چھے با جاول تراغلے
او د دې یاري راغله چې باجوړ کې بتخوري دا سیالکوټ کې او د باجوړ کې پنالم زما خو باجوړم پنجاب تلاړ زما خو ټول پختونخوا پنجاب تلاړ شتمن خلک زما پختانه کډوال شو نیم کور دل ترې او نیم یل ترې ولی بچی ولا تختې دم کای ولا ور کوي حمله پی کوي سوال دا دی چې د حکومت ذمہ داری خاموشی ده که د حکومت ذمہ داری دا ده چې دې څلورو کروڑو عوامو له ډاډ ورکړي ډاډ موږ وسره یو دا د حکومت مسله نه ده حکومت دې زموږ په دې خبرو بد نه ګڼي زموږ هم حکومت و هغې کې هم دا حال و خو د پښتونخوا څلور کروڑو عوامو د ټول پاکستان خلک به ګواهی کوي چې په میدان ولاړو زه د عوامي نیشنل پارټۍ وزیر وم په ما په وزارت کې درې حملې شوې دي د عوامي نیشنل پارټۍ په لیډرشپ حملې کېدې په ممبرانو حملې کېدې په ټولو پاکو کې جناب سپیکر دا شرمخانو ته پښتونخوا پرېښودی شرمخانو ته که د چا دا خیال وي چې نن سرکار د مسلحت ښکار دی سرکار ورسره ملګری دی سرکار ولا لار ورکوي سرکار پہ خاموش دی نو دا د هغه خلک واوري چې دا زمونږ د پلار او د نیکه خاوره ده په دې موږ دغه ناپاکه قدمونو ته په داره په اسانه اجازت نشو ورکول جناب سپیکر صاحب دا ډېر لوی ظلم دی په دې پېښور کې څلور پنځه ورځې مخکې واقعه وشوه اف آی آر نه درج کوي آی جی پی ته به وایي چې اف آی آر درج کا دا مورال چې د پی ٹی آی صوبائی حکومت زما د پولیس هم ډاون کو زما د ولس هم ډاون کو او هغه خلکو له لار ورکړه جناب سپیکر صاحب نن تاسو وګورئ څنګه نعت الله خان خبره وکړه آیا اول خود بیا بیا دا خبره کوم چې په 97 ایم پی ایس کی پی ٹی آئی سره یو ترجمان نشته چې یو ترجمان خدا سے او لگئی چې دې سملای تر اتلی شي او کم از کم دی هاوس ته جواب ورکول شي ور دې نه د انکار نشي کولې چې دا دای نه دی لګولې دا چارا اوس دې او کدی یې لړکول شي دې نظر کی کړه اغه جی اے سپیکر سے پختانی ہو تر کاپور ڈیرا ہے او زدا خود خیلم او دا نمار اور در صحابہ رہے او دار شانگلی دے وغیرہ ملکن او دار با جاوی دے دا ڈول پختانی ہو دا پختنو پورے خندالا ذرا دن تپوس کو ماں چھے کٹ پتلی تا لچائی اجازت در کڑے چھے تو ہے چھے مذاکرات کوم چاہے سر مذاکرات کائے هغه چا سره مذاکرات کوي چې د هغوی د لاسه موږ دلته جوماتونو کې جنازې پورته کړي هغه چا سره مذاکرات کوي چې موږ په سکولونو کې د خپلو بچو بچیانو جنازې پورته کړي دي ولې ګمان دې په پښتنو څه شوی دی موږ پښتانی یو او بې وسه په دې یو چې ریاست له موږ آواز نه اوري حکومت حال دا دے پولیس غریبانان کا اجازت نشتے او دا خلق پر رحم و کرم یو سنگ زمار اور خبر اکڑا پا خیبر کی ودا من مارس کی گی پا درے مرض با بیاغ مشرانو بانی اف آئی آر کی گی لانت کو آم پاغ اف آئی آر او آغا مشرانو توائل غارم چنن دے دہشتگرد سرا دا ٹوپک ذاتی ندے من پختانی ہوں من یو بل پیجنو په ذاتی ټوپک کې دور زور نی چې پینځه سلوی اخکال ریاست ترو چنگی کی دا بسوکو من دا سرکاری ٹوپک دے بیا بیا عوام کی دا سرکاری ٹوپک دے جناب سپیکر سے چھ دامن خبر اچی گی بیا با اف آئی آر کٹ کی گی پا وزیرستان کے بعد دھماکہ کی گی پتین زپوٹا کی بہت سر پوجان اڑاڑی منگ بیا بیا عنایت اللہ خان خدا مطالبہ ہو کر چمنگ لین کیمرہ سیشن بریفنگ را کا
دا دغه مطالبه رځي مخالفت نکوم خدا شه اوس پڑھاګه او چې دا ناره برادر تر پورته کېدا چې جو نامعلوم ہے میں بار بار کہہ رہا ہوں کہ چار کروڑ پختونخوا کی عوام کو معلوم ہے معلوم ہے سنگ کے دیش پختونخوا کی جو حکومت میں گواری یو تماچہ بغیر دلیسن تنشی گر رولے دا 302 مفرور 24 گھنٹوں کے زمان دا پولیس نہ بچ نہ پاتی کی گی او دے اڑوتا ہو گورا دے گر دے دوتا ہو گورا دے پتہ خورائی تاو گورا دے دمکو تاو گورا دے اغوا پر ایتاوان تاو گورا نبیاری صوبائی حکومت ہوئی چھ ملگرے دے او که کمزور دے پے کمزور حکومت نی زکا بیا بیا دا خبر کم چھ صوبائی حکومت ملگرے دے بیا پی خفکی گی ویسا خپلو ممبرانو تا ہوئی چھ دا وامی نیشتل پاٹای پشان مئی لی گیا اے جناب سپیکر صاحب دا مانا نہ لری چمنگا حکومت کیو کمنگا اپوزیشن کیو خوخاورا دا ٹولو دا تاسو منگا ٹول رازی پختانی ہو پی ایماندار آئے باوائی پی ایماندار آئے پخپلو کی پدی خبر جگڑی نکو راشای تو گورا پختنخوا کنگال شو کنگال چھ چا سر دورا پیسی وی چھ پنجاب کی زان لکور آگستے جو آگا ٹول خلق لارو دا ٹک نہ آخوا جا بیا جنت تے سائیوال تلار شا پولیس طرح بٹو پک نی جناب سپیکر صوبائی حکومت دا آرٹیکل 9 خلاف ورزی کئی تبا شوکت کی سیزویر سے تخواست کم چھتا آرٹیکل 9 اگورا باغی کی خوازی ہے دا شہر چاہتا بتا سیفٹی ورک ہے وقت تبا لیبرٹی ورک ہے جناب سپیکر صوبائی حکومت سے کردار دے دے باؤس پاسی ماتا بدا خبر رکھے جدا وہ آمین اسل پاٹھے پہ دور کے خود دورہ دماغے دورہ دماغے سکل انکار کو سوک دین انکار کو لی اور دین اتے انکار نشے کو لے چھتا پہ گوٹ دن نشوے اوزد عوام سوکی دارائی تا اولادو ما مبشیر بلور میں پکے بائلو علمزیب میں پکے بائلو داکٹر شمشیر میں پکے بائلو پر سونو زرگونو خلق میں پکے بائلو خود کام دا پارا دا خاور دا پارا دا کم کردار چستاسو دے دا پختنخوا عوام بتاسو معاف نکی تاسو بدی اخپلی خاموشائی لسی جواز ورکوئی ستا والدلالا بسی جواز ورکوئی ستا دا والدلالا الکی ترالو چی خلق را بازی دن اگا اگا واپس شو بیائی وی پلان کے ایر غمال کرو پلان کے ایر غمال کرو یا لکی چای ایر غمال کرو ڈراما ای کولا منگ پڑا گوائیو چھے دا پختنخوا دا خور اینا دا دا آگا چترال نے روالے پر آگا جنوبی وزیرستان پوری دا ڈرامے پختانا نمانی او کبیا سوکی منی پا پختنوں کی اولی شکر الحمدللہ پا پختنوں کیم دیر خلق شتے عوامی نیشنل پارٹی نمانی جناب سپیکر سے دیر ازیادہ واضح دا چھے دا واری دا پختنخوا سلو رو کروڑا عوام تاویل غوار ما چھ دا حکومت وسر ملگرے دے ملگرے دے نن باجور تاو گورا نن تا ممند تاو گورا نن تا خیبر تاو گورا نن تا لور دل تاو گورا نن تا بونیر تاو گورا ہر دلی تاو گورا چھ دا پولیس غریبانا نپری دی زپت گرانٹائی سر دا خبر اکوم چھ دا پختنخوا دا پختنخوا پولیس تا پری دا او دا پختنخوا اولس تا پری دا قدر تا یوہ گینٹا دے شدگرد پاتشو را شمالا نامہ بدلکا جنابی سپیکر سے دا پمینس کے چکم خلق ناس تے سوال لے مالا با حکومت دے جواب نمرا کئی چھ پارا جلل کیا یو کرنیل ناس تے پہارا جلل کیا یو کرنیل ناس تے بی پی ہوتے اختیار نیشتے بی پی ہوتے اجازت نیشتے آیا دا پارا جلل کی جتاسو کرنیل کے نولے دے او تاسو دا سیکیورٹی دا اختیار اغلی ورکڑے دے دا اختیار ورکڑے تاسو دا کم کارن دلانی ورکڑے دے چھے جماع پولیس غریبانان وینی چھے دہشتگرد رالو خلق تنگئی خلقو لدمکائے ورکئی او بیا جنابی چرمے سپیکر سے بیا پولیس تا اختیار ڈی پی او تا نی
DIG ta ni land amali ta ni janab speaker de reza pukhtana pa de khabar uglo lo che da khabar makawai da khabar makawai khuch na pukhtano na bati ali pukhtano la bachi wajni pukhtana be korakai nabiya paghim khabar makawa nabiya mangdal tasal raz ya mangdal tasatna shu janab speaker se zama khayal dar ke padi waqt as nas pada jai ki کنے تخفل علاقے تو گورا تر دین انکار کولو چھ ستا گاون نے تر دین انکار کولو چھ یو سڑے تے نیت اللہ تے انکار کولو چھ زت نے انکار کولو چھ صوبے تے انکار کولو چھ ال تا وتا منبر تا اڑی مو خیو تولی دنیا تا معلوم نی چھ بیا یا گاڑو ترا ولی دسمو ڈاکرات تھی در ریاست معاملات کو در ریاست اداری کئی دریاست سپریم ادارہ چدا چپدی آئین کی لکلی دی اخدا مجلس شورا دا دا صوبائی اسمبلی دا قومی اسمبلی دا سینٹ تے نو دا کٹوت لی چردی صوبے نمائندگی کولا او دے مذاکرات درت لیو نو دے اسمبلی کی بات چوئے دی دے اسمبلی منظوری ور کلی دا دے اسمبلی تے واپس خبر کلی دا جناب سپیکر سے پدے ڈراما کی پی ٹی آئی ملگرے دا پی ٹی آئی عمران خان سے دل ترازی جلسی کئی دادا کا حق تھے زمن سیاسی مشر دے سیاسی جماعت مشر دے خدا غریبانان تنم تپوس نیچے کولے چلک پتی بے گناہ انسان وجنہ باندھے ہم خبر ہوتا کنا نیچے کولے پخ پلے ہم نے کئی دئی ہم نے کڑی او بیا دا مانے لری چندن افغانستان کی حکومت دچا دے نن خواہش افغانی نیشتے نن کردے نیشتے دا تڑلی خبر را تپین پوئے گی دا تڑلی دا دا پختنو خبر دا افغانستان سر تڑلی دا دا پختنو خبر دا افغانستان نجدہ خونے دا جنابی سپیکر سے دا تڑلی خبر دا تڑلی لہذا دا صوبائی حکومت ذمہ دار دے دا وستر ملگر دے دای بتاور کای دای ول لار ور کړی دی او دا پختونخوا کی پی لوټی نو دا د پی ٹی آی په مرسته لوټی او زما امید ان شاء الله چې مال به شوکت ز پختونی مال جواب راکا مان سوال وکا مان سوال وکا د سلور کورونه پختونو په مخ کې جواب در کوم خدا مو آیا چې تاسو کړی دی او بل څه کړی دی او بل څه کړی دی بل خبر وکا بیا هم سپیکر سے کدا حکومت سوال کول غواړي دې سوالو کې مال او اخره کا جواب ورکوم چې دا ټول دنیا